شاعران ملګري راسره ناست دي، جاوید سهار صاحب، پرویز خټک صاحب، صادق ملیزای صاحب، عمر خطاب پریشان. دې نه به مزیدار شعرونه اورو. اول یو دوه درې شعرونه دي سهار صاحب چې د جانان د دیواله سوري ته ناست یم، د جانان د دیواله سوري ته ناست یم، بس په ناست یم ویده سوري ته ناست یم. نه داسې خو کیدی نسي جانانه، نه داسې خو کیدی نسي جانانه چې ته کار کوې او زه سوري ته ناست یم. نه داسې خو کیدی نسي جانانه چې ته کار کوې او زه سوري ته ناست یم. او بل شعر دی چې لا خو مور او پلار ژوندي لرم اسیره، لا خو مور او پلار ژوندي لرم اسیره، لا خو شکر د زه ښه سوري ته ناست یم. بیا وایه دا شعر. مور او پلار ژوندي لرم اسیره، لا خو شکر د زه ښه سوري ته ناست یم. اوس په دې شعرونو باندې خواست کوم صادق ملیزي صاحب ته چې دا تاسو ته خواږه شعرونه ووایي. صادق ملیزي صاحب سار صاحب او د شان صاحب تاسو ډېره مننه. او څو شعرونه دي چې ارشاد په ما مینه زلیخا چې وایي وخت به لګي، په ما مینه زلیخا چې وایي وخت به لګي، دغه یو څو ټکي هغه چې وایي وخت به لګي. ما مینه زلیخا چې وایي وخت به لګي، دغه یو څو ټکي هغه چې وایي وخت به لګي. پښتنو داسې ټس ورکړی ده که خدای منې چې پښتنو داسې ټس ورکړی ده که خدای منې چې سوپر پاور بیا امریکا چې وایي وخت به لګي. بیا وایه دا شعر بیا وایه. داسې ټس ورکړی ده که خدای منې چې سوپر پاور بیا امریکا چې وایي وخت به لګي. او دوه شعرونه نور دي چې شان صاحب د ارمانونو حادثې شمارم، د ارمانونو حادثې شمارم، بس ورته ناست یم جنازې شمارم. د ارمانونو حادثې شمارم، بس ورته ناست یم جنازې شمارم. ریوان میلون سي تر لمنې پورې زه چې ستورې پښتنې شمارم. ډېر زبردست. ریوان میلون سي تر لمنې پورې زه چې ستورې پښتنې شمارم. ارشاد چې رنګونه د ځواني در پسې راغلل، ای ګلابه پسرلي در پسې راغلل. زبردست. بیا وایه. چې رنګونه د ځواني در پسې راغلل، ای ګلابه پسرلي در پسې راغلل. سپېلني و نظر ماتې ته لوګی کا، سپېلني و نظر ماتې ته لوګی کا، روح خو پرېږده لیوني در پسې راغلل. سپېلني و نظر ماتې ته لوګی کا، روح خو پرېږده لیوني در پسې راغلل. بل شعر چې ما ویل درته چې مجه کوی کاف ته، ما ویل چې مزه کوی کاف ته، ما ویل درته چې مجه کوی کاف ته، ورته ګوره خاطري در پسې راغلل. ما ویل درته چې مجه کوی کاف ته، ما ویل درته چې مجه کوی کاف ته، ورته ګوره خاطري در پسې راغلل. دې شعر چې دا ته وګوره زمونږ له کوڅې لاړ شه، دا ته وګوره زمونږ له کوڅې لاړ شه، ای صادقه ملیزي در پسې راغله. زبردست. دا بیا وایه. دا ته وګوره زمونږ له کوڅې لاړ شه، ای صادقه ملیزي در پسې راغله.